جڑاوالے یہ شہادت جام نش کرے لیکن دین تدی مرگ سرا شہادت سرا ختم شوے نہ دے سلمان ضرب ذل جلال پر ذات قسمی انگریزان دی مڑکی عیسائیان دی مڑکی شہیدی وہ آغا مقام پر نہ رسے گے کہ رضید خوارج اللہ سے شہید چھے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم رضید خوارج مبارکی حدیث ذابی امامت سے موجود تھے مبارک ہوئی کلاب اہل النار کلاب النار کلاب النار ثلاثا اقالها ثلاثا ریزن ہوئی لا خوارج جہنم سپیدی لا خوارج جہنم سپیدی لا خوارج جہنم سپیدی شر قتلا تحت ظل السماء وفي رواية شر قتلا تحت عديم السماء داسمان دا سوری لاندے داسمان دا پستکی لاندے ناکارا مڑی دا دین نشتا فرعون لا شست ہوتے دا خوارج کی بڑکو نبی علیہ السلام فرمائی دادا غنم پرتر مڑی دی دادا ابو جہل نم پرتر مڑی دی یا مبارک فرمائی خیر قتلا الذین قتلوهم ور شہیدانا غدی اذا خوارج دا لا سمرشی امام الانبیاء فرمائی داڑیر ور شہیدان دی زمارونو دا مقابلہ بروانی الحمدللہ شیخ سے سکیرات نہ دے شیخ سے شہادت نہ یوم رزنان دے اے فقیر تطوى معاونین معاونت کی زما شاعت زما مدرسے مدرس شیخ سے مورید زما رور وحید اللہ مولی سے ناس کے دیر اثرو قبل کسرہ سرو سواد کی قبل کی داگئی محلہ کی مناظرہ علم غیب موضوع باندے اگر مناظرہ مبتلا حکم دری کے دی خبری شوی دی اصلس آیتون ماغی کی پیش کرو زمون دلی خوارج داؤں دے خصم دشمنانو دو آیتون پیش کرو اگر کے تحریف کرو مانے دکیٹ نہ کرو خام ممچی واقع سراغو شا موضوع کے ناظم جناب شیخ سے براپا سرنگو کو باچہ سے محترم ڈکا خلا اگر شفقت لو باچہ سے محترم مبارک سے خبر شو مناظرہ مبتلا میں سے توزغ پکلی نوی ما ہو بار بار او سر رابی تقولا ویز اسراغم ناظر سے براترنگو کو چی میں سج خور دے باچا سے مناظرہ گٹلا ویچا سراؤ میں سے خوارجو سروا سموزو باندے وا میں پہل میں غیب مصطفیٰ علیہ السلام ہوا دیر خوشحال سو مرتبہ منظر میں بیان کو سباد جمعی منظر پس لفظ دول سالکانو کروئے کہ باچا سے کو زمان سلام و رسوئی دا وحید اللہ سے برا پسرولی گلو وتوای چې ویډیو تیار کا او سواد کې دا خبره مشهوره ده هغه خلک وایي چې موږ د بریلیانو سره مناظره کړې د مبارک صاحب خدا چغوا چې موږ د دیوبندیان نه بریلیان زنن کولو میدان کې دا خبره کوم کوم چې د مبارک نظریه وا کوم چې د مالک جناب شیخ نظریه وا زمادي بدن کې چې ترسو ساوي هغه به زمانه نظریه خوارج ته نه خوشاليږي زماده د رب ذل جلال په قسمی دا یو شیخ غلام حسن نو دا سیدر کری زمان در رب ذل جلال کو ذات قسمی کہ کم سے مناظری سب ورکا نظر بعضی کسان دیر کمزوری مشوری ممکن کئی بس اس خود ازان خیال ساتا اس دا مناظری پریگ دا ذاتی تقریرون پریگ دا ولی شیخ سے خراب پربانی مرشو شیخ سے غوندے مرگ کے شہادت کی ربی کریم ماں کمرہ کی خودے پرسال کے لئے قصوی ماس پرسال کے خودے قلیل خودے ازدی ولی کوئی غوندے سر کوئی اوزے لے کے لئے چرد پلاس کی ملاس ہوئے خود محمد عربی مخی دور گلے ہوئے کہ مکتوارا ستار دن کو دفاع کی شہید شوی مال دا مشوری منا کوي چې ژوندې زمون شاتو ترې دې نشي زمون دې پاره شي کولې زه د خدای نه د شیخ صاحب پر غواړم دا د ټول ته مشورې ما ته یو نه راکړ زبدا مقابله کوم شیخ صاحب کوم نظریه وا دا دې دشمنان دې خوشالي کې نه قسم بالله زه د شیخ صاحب نظریه وا به چلیږي هغه کې فرق پنه راځي دا د رب کریم دین دې کل مبتل محق اللہ ہر یو باطل پرست یو حمزات پیدا کئی مشایخ استاذان زما
तरबियत को उनके हजरात नास्ती अजुमरा खबर जसारत को दामी लड़े के दर्द अगर के पेश को नमिश कोले वल्लाहु अलम अल्लाह इस्तेदाद अमल करा कदा चल खबरें की वमा अलैहि इल्ला अल बलाग व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।